دا د جبل سراج د سمنټو د تولید فابریکه ده چې شاوخوا شپږ لسیزې مخکې د چک هیواد په مرسته جوړه شوې. په هغه مهال یې هرو 40 ساعتونو کې د 100 ټنه سمنټو د تولید وړتیا لرله چې هیواد کې سمنټ مصرفېدل او دا راز پاکستان او ایران ته هم صادرېدل. دا فابریکه هم لکه د نورو بنسټونو ترڅنګ د جګړې له تاو تریخوالي پاتې نه شوه، خو په 1995 کال کې له اوږده ځنډ وروسته بیا فعالیت پیل کړ. د دې فابریکې کارکوونکي وایي د قانون وزارت لخوا ورته لږ پاملرنه کیږي او له همدې کبله له ډیرو ستونزو سره مخامخ دي. این بخش مواد خامش است. مواد خامش کمی میتونید تشریح کنید؟ این ماشین چی کار میکنه؟ این ماشین آسیاب میگن شما. این سنگ که اصلا شکم میاد ذخیره میاد مطابق آسیاب بعد مطابق مرد بشه. اون جو بار کر از اون راه. اینجا میاد سوی پودر میشه، اون اینجا میاد تو ذخیره. از ذخیره ذریعه پمپ با نال بالا میاد ذخیره. اون دو ذخیره. هر کدوم ذخیره صاحب 500 تن 600 تن مواد میخواد. وادی را صاحب ما چی میکنیم مطابق استانداردی که از چک سالواکی برام داده شده. اینا ما میکس میکنیم موادش. بعداش آماده میسازیم میشه. با ازرای دمی پمپ این ازرای نال صاحب. اینا ما تو ازرای لپات داداش داره میشه صاحب. یکی داداش با داداش کرینکار پخته میشه بعد. که پخته صاحب بعد ذخیره. از ذخیره صاحب بیرگام بر 3 ماه 6 ماه ذخیره میمونیم که امیچونی آزاد خود عدس بته. بعدا با سید با مواد خوب با اساس میدونی پودر میکنیم. پودر میکنیم از فروشات کرده میرسه. سابق ماشینای سابقه است، گاهی سابقه است اگه از 60 سال پیش زیاد تو 60 سال زیاد گفتم ما کار میکنیم افتخار میکنیم سر. او کار هم میکنیم همین کارگر فابریکه از همین سابقه کاری در فابریکه فرانسوی فابریکه سر پار ساختیم. اعتدال بسیار مواد کمش است. خود این نواکی سر. اون سر بگه فابریکه ترمیم باشه از جور باید سر تولید بسیار بالاتر میره بعد. در خصوص نسبت به عوارضی که فابریکه داره کم تولید میکنه افتخار است برای ما. به خاطر پوشاندن پایه‌های برق آمدن من سمنتخانه با سمنت میبرم. به خاطر شاندن پایه‌های برق فضل مرحمت خدا هزار بار شکر خدا را میکشیم که دمی رسوالی ما فیصدی مشکل ما را امی سمنتخانه حل کرده. این در بازار یک خلطه سمنت 300 روپیه است، مگر ما از این 263 روپیه خریداری میکنیم. برای ما یک سهولت است. ما از حکومت افغانستان خواهشمند هستیم که ظرفیت از یک ذره بالا ببره که یک ذره زیادتر تولید کنه. این نمیتونه که مشکلات تان رسوالی ما را حل کنه. هر روز سر از این سمت اینجا پسکشی است، جنجال داریم. حتی از این سمت خوبش است، چیزش خوبشتر تمام خوب از سمت غوری کرده، از سمت پاکستانیا کرده. این ظرفیتش به ما خوب است. ما از حکومت از وزارت که همین مربوطش میشه از همین تشکر میکنیم، از این وزیرش خانه آباد، از تمام این کارمندایی که در اینجا کار میکنن. بیچاره که کار معاش ندارن، روزگارشان خراب است. مامورش ببینیم یک چیزی ما فکر میکنیم که از مامورای تقاعدی آوارز بیچاره مردم هستن. یک کار کنه وزارت که سر این مامورای بیچاره ماشون زیاد کنه که یا زیادتر کار کنن که به این خاطر که مشکلات ما حل شود. ما از وزارت در ریاست جمهوری از کل خواهش میکنیم که ظرفیت این پروژه را زیادتر بسازه، سر از این مصرف زیادتر شود، به خاطر از اینکه ماشینای فعال بیاد زیادتر که تولید ما زیاد شود. د فابریکې 2 کاله وړاندې فعالیت درلود. خپل وخت کې د لوړې کچې سمنټ تولیدول د جګړو لسیزو کې که څه هم خلکو د فابریکې تاسیسات وساتل، خو تر اوږده ځنډ یې فعالیت په ټپه ولاړ و. قانون وزارت په 1995 کال کې د فابریکې بیا فعالېدو زمینه برابره کړه او خلکو ته هم کاري زمینه برابره شوه. د جبل سراج فابریکې د مسؤلینو په وینا وروستیو 4 کلونو کې نږدې 1,000 ټنه سمنټ تولید کړ. مسؤلین وایي فابریکه اوس وخت کې له ځینو تخنیکي ستونزو سره مخامخ ده، خو پکې 194 تنه کار کوي. د فابریکې مسؤلین وایي د جبل سراج په ولسوالۍ کې د سمنټو برخه کې خورا لوړ ظرفیت شتون لري او پکار ده چې دغلته نوې فابریکه جوړه شي. فابریکه سمنت جبل سراج با قدامت 62 سال سابقه کاری در سال 1333 فعالیت آغاز کرده و بنابر نیازمندی آمون زمان این عیار شده و خدمات ارزنده را در بخش ساختمان‌های کشور انجام داده. وزارت معادن و پترولیوم در سال 1394 تصمیم گرفت که این فابریکه را بعد از توقف 20 سال که به اثر جنگ‌ها و مشکلات داخلی در افغانستان متوقف بود دوباره فعال بسازه و ما به خاطر فعالسازی از این بیشتر از 4-5 ماه کار کردیم و در بهار سال 1395 دوباره با ظرفیت
تولیدی قبلی خودش با عرضه بهترین سمنت با کیفیت شروع به فعالیت کرد که تا هنوزم فعال است. در این فابریکه بنابر ضرورت تشکیلاتی 242 نفر در تشکیل در نظر گرفته شده، ولی فعلا 190 نفر کار میکنه که یک مقدار مشکل کمبود پرسنل داریم. این فابریکه یکی از قدیمی ترین فابریکات سمنت است. به هر حال ما توانستیم که کیفیت سمنت تولیدی را با تغییراتی که آوردیم برایش مارکت بسیار خوب پیدا کنیم و زمینه کار را برای هموطنان ما و زمینه استفاده را از محصولات تولیدی ما برای هموطنان مساعد ساختیم. سیمه‌ییز مسئولین وایي له مرکزي حکومت یې په ځلونو غوښتي چې د سمنټو د تولید بله فابریکه جوړه کړي، څو له هغه اومه توکو چې دغلته شته او ظرفیت یې لوړ دی ترې سمه استفاده وشي. دوی وایي د قانون وزارت لخوا هم دې ولایت کې د نوې فابریکې د جوړېدو خبرې تودې دي. اطمینان داریم که فابریکه نو تاسیس میشه که روزانه 3500 تن سمنت باید تولید داشته باشه که در ولایت‌های کاری ماست که انشالله عنقریب به اعلان سپرده شده، مرحله‌اش طی میشه. با ایجاد فابریکه جدید گفتم 100 ساله مواد مایجه داریم، میتونیم روزانه 3500 تن سمنت تولید بکنیم. ما امیدوار هستیم که هرچی زودتر این در تدارکات ملی خلاص شود، هم کار بر مردم ما پیدا میشه، هم احتیاجات وطن ما مرفوع میشه. ما باید از مواد داخلی وطن ما، آبهای ماست، معدنهای ماست، از داشتهای خود ما باید استفاده کنیم. کاملا شما شاید دیده باشه که قبل از ما سمنت جبل سراج یک ضربه ناق تبلیغات پاکستانیا کاملا ایره صفر ساخته بود، کسی علاقه نداشت که بخره. چندین جلسه را که ما مستندای ما داریم ما ایجاد کردیم که سمنت جبل سراج بهترین سمنت است. د پروان د ولایتي شورا غړي هم د سمنټو د تولید د نوې فابریکې جوړېدو غوښتنه کوي. دوی وایي کومه فابریکه چې شاوخوا 6 لسیزې مخکې په 22 جریبه ځمکه کې جوړه شوې د اوسني وخت اړتیا نشي ځوابولی ځکه ماشینري کمزورې ده. دوی وایي په کار ده چې د فابریکه هم فعاله وساتل شي. دوی وایي هغه ظرفیت چې د اومه توکو په برخه کې د پروان ولایت په جبل سراج ولسوالۍ کې شته، اوسنۍ فابریکه د پروسس ظرفیت نه لري. د ولایتي شورا غړي وایي باید داسې فابریکې په جوړېدلو کار وشي چې زرګونه کسانو ته کاري زمینه برابره کړي او په اوسنیو نړیوالو معیارونو برابروي. فابریکه سمنت جبل سراج که از مدتها متاسفانه غیر فعال بود، 3 سال پیشتر وزارت محترم معادن و صنایع افغانستان تلاش کردند و با تلاش مردم محل، متنفذین، حکومت محلی لله الحمد دوباره فعال شد و در روز فعلا بین 50 تا 100 تن تولید داره. مگر هم ماشینری بسیار سابقه، ماشینری بسیار کهنه و ظرفیتی که باید ایجاد میشد متاسفانه تا هنوز ایجاد نشده. و ما با وجود از اینکه تمام مواد خام در این فابریکه مواد خامش خودش تمویل میکنه و در چهار اطرافش هست، در نزدیکیش هسته و به این لحاظ این موضوع بسیار مهم است. همیشه ما تقاضا کردیم، قسمی که تقاضای مردم محل هم بود، از متنفذین هم بود که حکومت مرکزی افغانستان مخصوصا وزارت محترم معادن و صنایع به خاطر ایجاد یک ظرفیت بزرگتر و مواد لازم برای تصدی تلاش بکنه. تا هنوز کدام ظرفیت ایجاد نشده. خواست ما، تقاضای ما، آرزوی ما همی است که ما بتونیم هر چیز زودتر سر این فابریکه هم تلاش بکنیم و فابریکه جدیدی که قراره است که تأسیس شوه و ایجاد شوه که هنوز تا هنوز کدام گام عملی در او متاسفانه برداشته نشده. الا که فابریکه دوم با یک ظرفیت بسیار بلند، با یک ماشینری مدرن و مطابق روز. شما میبینید که افغانستان برای ما نیاز برای تولید داریم، باید همه تولیدات ما از خود ما باشه و سمنت یک مواد اولیه شده فعلا و خصوصا تصدی جبل سراج سمنتی را که تولید میکنه با بلندترین کیفیت. وقتی که این مقایسه شد از نقطه نظر تکنیکی و انجینیرها که این لابراتوار کردن و این ثابت شد که از همه سمنتی که در افغانستان متاسفانه اکثرا سمنت پاکستانی وارد میشه، ما سمنت جبل سراج کیفیتش بالاتر است. به این لحاظ تقاضای ما همی است و آرزو هم داریم که
فعلا برای فابریکی که عملا در کار است فقط به یک قسمت ماشینری و مواد لازم ضرورت داره که این ظرفیت باید ایجاد شود هر چیز زودتر و تعداد کارمندانش هم افزایش پیدا بکنه و ما میتونیم لااقل اگر این ظرفیت از 100 تن تا 150 تن ما برسانیم، من انشاءالله مطمئن هستم که در روز 150 تن حداقل یک قسمت مشکلات مردم ما را هم در سطح محل که و ولایات همجوار این رفع میکنه. حتی به مرکز افغانستان و تاسیسات دولتی ما هم نیازمند سمنت هستند و شما هر روز شاهد ساخت و ساز هستیم. امیدوار هستم که ریاست وزارت محترم معادن هر چیز زودتر در این عرصه اقدام بکنه و این فابریکه چون مردم محل از این مواظبت کردن و در طول دهه‌ها و یک خوشبختانه که یک بول هم از فابریکه سمنت جبل سراج طالب غارت برده نشده و آرزو و توقع ما همی است که ما بیشتر شرایط خوبتر مساعد بسازیم و کوشش بکنه وزارت محترم معادن که هر چیز زودتر در این عرصه یک تجدید نظر بکنه به خاطر انکشافات در این فابریکه. موضوع دوم تصدی دوم آرزومند هستیم که تصدی دومی که ساخته میشه با ماشینری مدرن روس ما لااقل به سطح کشورهای همسایه کشورهای منطقه امو ظرفیت باید دارا باشه که تولیدات ما بیشتر باشه. د کانونو او پټرولیم او وزارت مسؤلین وایي د کانونو په برخه کې پانګونې لپاره خصوصي سکتور ته خورا اسانه کړنلارې جوړې کړي چې په اساس به یې پانګوال وکولی شي په ډیرو څرګندو شرایطو خپله پانګونه ترسره کړي. د کانونو او پټرولیم او وزارت وایي تیر کې د هیواد کانونو کې د ترسره شویو قراردادونو په برخه کې زیاتې حقوقي ستونزې موجودې وي نو ځکه دغه ستر اقتصادي سکتور له بیلابیلو ننګونو سره مخ و. د کانونو وزارت وایي له دې وروسته چې کوم تړونونه ترسره کیږي باید ټولې غاړې د یو څرګند پروسیجر له مخې کارونه مخکې یوسي. په سیمنټو برخه کې موږ دوه برخو کې تولید درلود. یو برخه د جبل السراج پخوانۍ فابریکه ده چې په حدود د 100 ټن روزانه تولیدي ظرفیت لري او دوی خپل تولیدي ظرفیت نشي ډیرولی ځکه هغه وسایل ډیر پخواني دي. غوري سیمنټو فابریکه چې په حدود د 1000 ټنو پورې روزانه دوی تولیدي ظرفیت درلود او 400 ټنه مونږ روزانه تولیدي ظرفیت په دوهم کې لرل. نو په دې اساس باندې په مجموع کې 1500 تر 1400 پورې تولیدي ظرفیت په افغانستان کې اوس مهال موجوده. اما د غوري فابریکې تاسو معلومه ده چې د هغې قرارداد فسخه شو په دې وروستیو کې د انتقال پروسه پیل شوله. نو دوهمه برخه د جبل السراج چې 3500 ټنه تولیدي ظرفیت لري چارې به ډېر ژر تکمیل شي. د دې سره سره په سمنګانو کې موږ د 3300 ټنو تولیدي ظرفیت لرو چې چارې به ډېر ژر تکمیل شي. په هراتو کې زموږ 3300 ټنو تولیدي ظرفیت دی چارې موږ بیا داوطلبۍ ته سپارو ځکه هلته موږ داوطلب برتر پیدا نه کړه. همدا شان په کندهار کې موږ 1600 ټنه تولیدي ظرفیت لرو چې د دې سره موږ ویلی شو چې په افغانستان کې د سیمنټو برخه کې هغه تولیدي ظرفیت به د 6000 تر 1000 ټنو پورې ورسیږي او د دې فابریکو د رغېدو سره به موږ وکولی شو اکثره هغه سیمنټ چې موږ واردول هغې واردات به کم شي او موږ به داخلي منابعو نه ګټه واخلو. د صنایعو او قانونو خونې مسؤلین وایي افغان پانګوال خورا زیاتې پیسې لري خو لا هم د کانونو او پټرولیم وزارت نه دی توانېدلی چې دا پیسې قانونو کې جذب کړي. دوی وایي هر کال افغانستان ته په سلګونه زره ټنه سمنټ واردېږي چې په سلګونه میلیونه ډالر له هیواده ووځي. دوی وایي دا د اندېښنې وړ خبره ده چې افغان پانګوال پیسې لري او هم قانون شته مګر حکومت په دې برخه کې د عملي پانګونې شاهد نه دی. د دوی باور دا ده چې دې لار کې اصلي خنډ قانون وزارت کې د وړتیاو نشتون او پروسیجرونو سختوالی دی. متاسفانه ما از سرمایه‌های دست‌داشته خود در این چند سال استفاده نکردیم. معادن ما یک بخش ما که سمنت ما هست که سالانه صدها هزار تن سمنت در افغانستان مصرف میشه و این 95% از وارداتی هست و در صورتی که معادن ما دست نخورده هست سمنت جبل السراج ما هنوز با حد اعظمی خود از ظرفیت استفاده نمیشه. پروژه هایی که در مزار است در هرات است سمنتی که ما داریم متاسفانه جالب است که
2-3 سال از این موضوع گذشته و تا به حال یک تصمیم عملی گرفته نشده که هم سرمایه ما هم هست و هم این سود داره برای سرمایه گذار، برای افغانستان، برای دولت. و چرا این پروژه ها به داوطلبی گذاشته نمیشه؟ من فکر میکنم که در پروسیجر وزارت محترم صنایع و معدن افغانستان مشکلاتی وجود داره و همین ظرفیت نیست که تا پروژه های بزرگ ملی ما به داوطلبی گذاشته شود و ما عمل از کار ببینیم. ما عمل کار داریم، ما نتیجه کار را لازم داریم که متاسفانه هنوز به اون نتیجه مطلوب نرسیده. ظرفیت هست، سرمایه گذاری ها وجود داره، هم منافع دولت هست هم منافع مردم است و بعد از این معادن سمنت ما استفاده شود و متاسفانه بکر مانده و هیچ اقدام صورت نمیگیره. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي افغان حکومت باید لا وړاندې د سمنټو په سکتور کې خپل پانګونه زیاته کړې وای څو له دې لارې هم خلکو ته کاري زمینه برابر شوی وای او هم ملي اقتصاد د پرمختګ سبب شوی وای. دوی وایي په ټوله کې د افغانستان د قانون وزارت د قانونو په استخراج کې نه دی توانېدلی چې د پام وړ لاسته راوړنه ولري. دوی وایي د هیواد ډیری هغه سیمې چې پکې قانون شتون لري نه امن دي او حکومت نه دی توانېدلی چې دغه ستونزه حل کړي. کارپوهان د هغه سیمو د امنیت د خوندیتوب غوښتنه لري چې قانونه پکې پراته دي او بله غوښتنه یې دا ده چې وزارت د کاري پروسیجرونه اسانه کړي څو پانګوال دې برخه کې پانګونې ته لیواله شي. خب از اینجا ما آغاز میکنیم که در 18 سال گذشته شما شاهد هستین که در رهبری وزارت معدن و یا پترولیم مدیرا و یا کسان وزیرایی که مسئول میشن شکایت دارن از غصب معادن و زورگویی در این عرصه و در تمامی مشکلات دوباره برمیگرده بر کجا؟ بر رهبری حکومت و در حقیقت باید مدیرای گماشته میشد که توانا می بودن پلیسی ها و راهبردهای را جور میکردن که مبتنی بر مشکلات می بود و در این زمان ناامنی هم یک چالش عمده‌اش است و ما شما میبینیم که سالانه ما چقدر سمنت واردات داریم. از 200 تا 250 میلیون الی 300 میلیون دلار ما واردات داشتیم از کشورهای همسایه خود و در چنین که شما فرمودید در این زمان ما ظرفیت خوبی را داریم در افغانستان، هم از منظر منابع، هم از منظر مواد خام، هم از منظر تولیدات، ولی نتوانسته حکومت امنیت را تامین بکنه و در این زمان راهبردهای مشخصی را وزارت صنایع و وزارت معدن و پترولیم نداشته تا تجارت تشویق بکنه، امکانات بیشتر برشان فراهم بسازد تا در این صنعت سرمایه‌گذاری بکنه. لا نه د معلومه چې د پروان د خلکو او سیمایزو مسؤلینو د غوښتنه چې د سمنټو د عصري فابریکې جوړېدل غواړي کله عملی جامه واغوندي. دغلته د شپېتو کلونو وړاندې جوړه شوې فابریکه کې اوس نږدې 200 کارکوونکي چې له 6 تر 8 زرو افغانیو معاش اخلي. غوښتنه یې دا ده چې ستونزې باید حل شي.